دوستانو ستړي مه شئ. د سوپرویژن او کوچینګ پیژندنه لپاره کیدای شي هغه اول کلیپ مو کتلی وي. نن راځو دغه نظارت، څارنه او روزنه چې ده دا څو طریقې لري چې دې ته موږ د سوپرویژن اینډ کوچینګ پریکټیس هم وایو او بعضې خلک یې میتودولوژي هم ورته وایي. یعنې مطلب څو مشخص طریقې شته چې تخنیکي سوپروایزران، ټیم لیډران کولی شي د هغو څخه په استفادې باندې هم سوپرویژن وکړي هم کوچینګ وکړي. دلته چې موږ د کوم سوپرویژن خبره کوو دا سوپرویژن د فیلډ ویزیټ سره فرق لري. نو راځئ وګورو چې موږ کوم میتودونه لرو د دې لپاره. د دغو طریقو څخه تاسو استفاده کولی شئ. کوم کسان چې د کیس ورکرانو، تخنیکي لارښوونکو، ټیم لیډرانو او سوپروایزرانو په حیث باندې کار کوي، اول چې دی هغه انډیویجوال سوپرویژن دی چې دا انفرادي په اصطلاح باندې نظارت دی، څارنه ده، کتنه ده چې ته یوازې د یو کیس ورکر سره کښېنې ساحه کې، دفتر کې او د ده د کار څخه نظارت کوي. دوهم کیس منیجمنت میټینګونه دي چې کیس منیجمنت میټینګونه اکثریت او په اصطلاح باندې د یو کیس ورکر سره نو کیس منیجمنت میټینګ امکان هم نه لري. نو کیس منیجمنت میټینګ یې بله طریقه ده چې تاسې هلته کښېنستلی شئ، د کیسونو په اړه باندې اورېدلی شئ، پوښتنه کولی شئ، د مختلفو کیسونو په اړه باندې بحث کولی شئ. نو دا یې بله طریقه ده. هم نظارت ترسره کېدلی شي، په څنګ کې د کیس منیجمنت د میټینګ په جریان کې د معلوماتو انتقال روزنې ته هم زمینه مساعدېږي. کیپاسټي اسسمنټ دی، د وړتیاو ارزونه ده. یو په یو د کیس ورکر سره کښېنئ او د کیپاسټي اسسمنټ لپاره مشخصې فورمې شته په مختلفو ارګانونو کې تاسې لرئ هغه پیدا کړئ، خپل د کیس منیجمنت SOP وګورئ، په هغه کې شته. که نه یې کولی شئ چې د ISAC د کیس منیجمنت د ګایډلاین پیدا کړئ، په هغه کې کیپاسټي اسسمنټ فورم شته. که نه زه په ویډیو کې هغه تشریح کوم. نو کیپاسټي اسسمنټ چې دی موږ د یو کیس ورکر ارزونه کوو او د هغوی تخنیکي وړتیاوې ګورو. بله طریقه چې ده هغه د شاډوینګ ده او شاډوینګ هم تر ډیره حده پورې د سوپرویژن دپاره نه ده بلکې شاډوینګ د روزنې دپاره ده، ظرفیت جوړونې دپاره. د کوچینګ یو ډول دی، یو میتود دی، یو برخې ده. په شاډوینګ کې موږ یو نوی کارمند چې استخدام کو هغه استوو ساحې ته. داسې یو ساحې ته استوو چې هلته مخکې د مخکې کیس ورکر شته، دی فقط ځي او د هغه سره کښېني، د هغه څخه د کار زده کړه کوي، د هغه کارو ته ګوري، په څه رقم باندې خپل کار پر مخ باندې بیایي. عملي په ساحه کې د کیس منیجمنت د خدماتو وړاندې کولو پروسه ګوري چې دا هم د خپل ځان لپاره شرایط لري. بیا په تشریح خبرې باندې کوو. بل چې دی ابزرویشن دی او ابزرویشن هم د سوپرویژن یو اپروچ دی، د نظارت د کتنې ده چې موږ مثلا کولی شو چې ولاړ شو ساحې ته او د یو سوپروایزر یا ټیم لیډر په حیث باندې د خپل کیس ورکر او د هغه سره د ناست متضرر د جلسې نظارت وکړو، ویې ګورو دی څه رقم کار کوي، د خپل مسؤلیت په څه رقم باندې ادا کوي، په څه رقم باندې د کیس منیجمنت خدمات مخ ته وړي. دا د ابزرویشن د مشاهدې یا د کتنې په وسیله باندې ترسره کېږي. بل ډول چې دی هغه د کیس فایل کتنه ده چې کیس فایل ریویو ورته وایي. په دې کې په اکثر ارګانونو کې د اډیټ لپاره فورمې شته چې کیس اډیټ ورته وایي، کیس سوپرویژن ورته وایي یا کیس فایل ریویو ورته وایي. ته کیس ورکر سره ټیم لیډر یوازې کښېنې، د پلان شوې ورځ دپاره 15 یا 10 کیسه انتخابوي او هغه 15 یا 10 کیسه په ګډه باندې ګوري. په دې کې د فورمونه څنګه ډک شوي دي، معلومات یې څنګه راټول کړي دي، کومه دي اسسمنټ یې څنګه شوی دی، ریسک و ولنربلټي و په اصطلاح باندې کیپاسټي څنګه پیدا کړې ده او کیس کوم خطرونو سره مخامخ، کومې اړتیاوې، اکشن پلان کتل کېږي، کوم خدمات تر اوسه ورته وړاندې شوي دي، فالو اپ یې دی، ریفر یې دی. یعنې ټوله فایل ریویو کېږي او د ریویو په جریان کې سوپروایزر خپل یاداشتونه اخلي چې د جلسې په آخر کې بیا هغه خپل فیډباک یا نظر یا څه چې ترلاسه کړي دي، لیدل دي، هغه ورسره شریکوي، تر څنګ یې لارښوونه ورته کوي. او بل کیس ډسکشن دی
چې دا پر پیچلو او مغلقو کیسونو باندې بحث کول دي چې هم ګروپي ترسره کیږي هم یو په یو ترسره کیږي. ژور بحث دی پر کیسونو باندې. او بل ډول چې دی هغه د رول پلی دی. رول پلی تقریبا د سوپرویژن او کوچینګ دواړو سره ارتباط لري. په دې کې ډېری وختونه داسې کېږي چې سوپروایزر یو سناریو ترتیبوي، بیا یو کیس ورکر د کیس ورکر په رول کې مثلا هلته تمثیل کوي، یو بل کیس ورکر به د متضرر یا د بینفشري په حیث باندې هلته په اصطلاح باندې رول پلی یا تمثیل کوي، او دلته نور کیس ورکران کښیني او د دوی دغه تمثیل ګوري، او سوپروایزر د تمثیل څخه خپل نوټونه اخلي، او په اخر کې بیا خپل نظریات او فیډبیک ګډونوال او سوپروایزر د ټیم سره شریکوي. چې دا دلته د تمثیل په جریان کې یو تاسو کولی شئ چې پوه شئ چې ټیم مو څه رقم کار کوي، په ساحه کې کومې وړتیاوې لري، او په څنګ کې په اخر کې چې کوم نظریات ورسره شریک کېږي د ټیم سره، هغه د روزنې او ظرفیت جوړونې یو حصه ده. نو کوچینګ او سوپرویژن په پروټیکشن کیس مینجمنټ کې دغې طریقې لري. تاسې د دغو میتودونو څخه استفاده کولی شئ ترڅو پوه شئ چې کیس مینجمنټ ټیم مو څومره وړ دی، کوم تخنیکي وړتیاوې لري، او کومې خلاوې او ستونزې شته، او په څه رقم باندې تاسې کولی شئ چې د خپل ټیم په روزنه کې مؤثره رول ادا کړئ. او دلته دغه بغل ته تاسې ګورئ چې ډیری دغه طریقې چې دا یو په یو د کیس ورکرانو سره ترسره کیږي، او یو څو یې شته چې هغه موږ په ګروپي شکل باندې ترسره کولی شو، ولې ډیرې چې دی هغه انفرادي دی، د هر کیس ورکر سره جلا جلا ترسره کیدلی شي. نو خدای دې وکړي چې د سوپرویژن او کوچینګ د پاره چې کوم پراکټیس ته، کوم میتود او طریقې شته، په هغو باندې مو سر خلاص شوي، او تاسې د کیس مینجمنټ سوپروایزران دغو ته په کتو باندې وګورئ چې د کوم میتود او طریقې څخه استفاده کولی شي ترڅو د خپل ټیم صحیح نظارت او څارنه وکړي، ترڅنګ په یو خوندي، دوستانه او مسونه فضا کې د خپل ټیم ظرفیت جوړونه کې په اصطلاح باندې مخکښ اوسئ، سرلاری اوسئ، او دغه رهبري پر غاړه باندې واخلئ. ډیره زیاته مننه. که په دې برخه کې څه پوښتنه و، نظر و، کولی شئ چې پر ویډیو باندې کامنټ کړئ. ښې چارې، الله مو مل شه.